نوی دیلی وای استازی د بشری او اقتصادي موخو لپاره کابل ته تللی وو. السلام علیکم د پښتو میډیا درنولیدونکو، ستړي ماشی. د هند بهرنیو چارو وزارت ویان رندیر جسوال وایي چې د دغه هیواد استازی د اقتصادي اړیکو او بشری مرستو د پیاوړتیا لپاره له چابهار بندر د استفادې په اړه د خبرو لپاره کابل ته سفر کړی و. جسوال وویل چې هندي پلاوي په کابل کې له اسلامي مر چارواکو او حامد کرزی سره لیدلی دي. د هند بهرنیو چارو وزارت ویان رندیر جسوال په ډیلی کې خبری کانفرانس ته د هندي پلاوي د سفر په اړه جزئیات ورکړل. په هند په بهرنیو چارو وزارت کې د پاکستان، افغانستان او ایران د څانګو مشر جی پی سنگ په دې وروستیو ورځو کې د یوه پلاوي په مشرۍ کابل ته سفر وکړ او د اسلامي امارت چارواکو سره یې ولیدل. د اسلامي امارت د دفاع وزارت د چهارشنبې په ورځ په یو خبر پاڼه کې لیکلي ول چې دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد له جی پی سنگ سره وکتل. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی هم له جی پی سنگ سره په لیدنه کې ویلي چې اسلامي امارت له ډیلی سره د خپلو اړیکو د پراختیا تمه لري. پخواني ولسمشر حامد کرزی هم په کابل کې له هندي پلاوي سره په لیدنه کې د افغانانو زده کړو ته د هند توجه او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ پر پراختیا خبرې کړې. د هند بهرنیو چارو وزارت ویان وایي دغه پلاوي په کابل کې د هندي پلاوي د ناستو پر مهال له افغانستان سره د بشري مرستو او د چابهار بندر له لارې سوداګرۍ، صادراتو او وارداتو په برخه کې د افغانستان د سوداګریزې ټولنې لخوا د کار اخیستلو او نورو مسایلو په اړه خبرې کړې. رندیر جسوال وویل چې افغانستان ته د بشردوستانه مرستو برابرول د هند د مرستو د پروګرامونو یوه مهمه برخه ده. وی ویل چې دوی اوس هم افغانستان ته د غنمو څو جوپې لیږلي دي.